أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زبرمان كسكر استاذ طلعنا استاذ اورور استاذ بارا يو غزل يو رالم رالم د چوپال اٹل تا رالم رالم د چوپال اٹل تا د چوپال اٹل کے میں روٹے او پڑا رالم رالم د چوپال اٹل تا د چوپال اٹل کے میں روٹے او پڑا ایمان تی رمازے اپنا گازڑ میں ویخ شو ویخ مہربانی الله پامن او سا غبل وایا بیا چې د لخیټه خراب کړی و فرمان کسکر ته تاسو پیغام ورکول وایي فرمان کسکر ته فرمان کسکر زمون روډ دی منته ګران دی او هغه چې په کوم طریقه او په کوم شعرونو او په کوم غزل په کار 100% دا غلط دی اول سړی خپل ځان سیټ کی او خپل ځان برابر کړي چې بیا روزي نو خوند کوي مزن کوي نو سو خان دی اور پسې دا غب پایا سو وای دی اور پسې زمون روډ دی منته ګران دی موږ داسې نشو چې پسې یو کس خبر وږي خو بیا ظالم اور خو خو دے رامان دے خون بل نہ کھکڑو ظالم اور خو خو دے رامان دے خون بل نہ کھکڑو پس پلو پگل مجھے زدے ہم نہ یاد آؤں پس پلو پگل مجھے ہم نہ یاد آؤں نہ دا سمجھ لو خدا ہوا ظالم اور درامان دے بل خو نکڑو